چې SQL شی دی صحیح ده. موږ په خپل د راتلونکي څو کښې به ټول مکمل SQL باندې کار وکړو، SQL په اساساتو باندې، څو فنکشنو باندې، بالغه نه به بیا په مخ ته به ځو لکه ORM دې دغه شیانو باندې به بحث وکړو صحیح ده. انشاءالله اول SQL باندې وغږېږو چې SQL څه ته وایي. ښه SQL خپله باندې له څه نه اخیستل شوی دی؟ اوکې څه نه اخیستل شوی دی؟ structured query language. ښه دا خپل SQL چې دی له دغو درو ټکو نه اخیستل شوی دی. که په ساده الفاظ باندې وایي چې خپل SQL څه شی کوي، څه کار کوي، ولې موږ SQL استفاده کوو، زه به یې وړوکی مثال درکړم. فرض وکړئ لکه موږ ټول اول د خپل انسانانو ورکړم که نه مثال، موږ هیومنز که نه موږ څه لرو؟ برین، ذهن لرو که نه. یعنې خپل د ذهن له طریقه موږ کولی شو چې مطلب یعنې ډیټا استعمال کو یا د خپل شی ډیټا مې یاد کو. یعنې موږ څنګه کولی شو مطلب یعنې وغږېږو، خبرې له یاده کو، کوم څه مو اورېدلي د هغه په ذهن کې پاتې دي. موږ ټول نه چې نه کار اخلو، برین خپل ذهن نه کار اخلو که نه. په مثال کمپیوټرز کې موږ څه لرو؟ کمپیوټر څه لري؟ هارډ ډرایو یا هارډ ډسک ورته وایي که نه. HD مثال دغه HD کې دوی څه کوي؟ مطلب د HD د طریقه موږ کمپیوټر سره څنګه کولی شو چې کمپیوټر کې موږ ډیټا سټور کړو، پکې وساتو، ډیټا بېرته ترې راخلو. یعنې ټول کمیونیکیشن ارتباط چې موږ له کمپیوټر سره لرو د څه له طریقې د هارډ ډسک له طریقې، که څه هم مطلب نور شیان هم وي، خو یعنې هارډ ډسک موږ کولی چې ټوله ډیټا سیف کړو. په همدې شکل باندې هر پروګرام چې دی هغه څه لري؟ سټوریج یا څه لري؟ خپله سټوریج څه ده؟ database ده. د هر مثال database ده، یعنې د خپل هغه هر پروګرام چې جوړیږي هغه له خپل ځانه مطلب یعنې د هغه ډیټا د ساتلو لپاره موږ څه نه کار اخلو؟ database نه کار اخلو. دا خپله database څه شی دی؟ مطلب دا موږ چې کار اخلو دا ټول database سره چې موږ څنګه رابطه ټینګه کړو، څنګه مطلب ډیټا ترې راواخلو، څنګه ډیټا یعنې ریټریو کړو، بیرته ورولېږو، سره کمیونیکیټ وکړو، ټول د څه له طریقې کوو؟ د SQL له طریقې کوو. صحیح ده؟ یعنې په ساده الفاظو باندې دغه ټول کار چې موږ کوو چې سره له SQL سره موږ څه له طریقې کوو؟ د SQL له طریقې کوو. بل SQL چې دی څو مطلب دغه څو دنې موږ څو چې لرو که ورته وایي لکه څو رقمه ډیټابیز موږ لرو. په ساده الفاظو یې که ووایم مثال موږ چې لرو لکه مثال موږ MySQL لرو، موږ Postgres لرو. دا یعنې رقم ډیټابیزونه دي چې موږ یې استعمالوو. بل شی موږ لرو Sqlite لرو او همداسې ډېر زیات ډیټابیز لرو. خو د موږ د اوسنۍ مثال یعنې دغه څو لیکچر به چې موږ لرو چې غږېږو په څه باندې غږېږو؟ موږ په Sqlite باندې غږېږو. صحیح ده؟ پرې باندې کار کوو. بله خبره درته کوم چې دغه ټول ډیټابیز چې دی که MySQL ده، که Postgres ده، که Sqlite دی، هر یو یې خپل شوالی لري او خپل بدوالی لري. شوالی مطلب یعنې مثال یو نیم شیانو کې MySQL ښه دی، Postgres ښه نه دی، مطلب یا Sqlite3 ښه نه دی، بل یو کې بیا دا ښه دی، بیا دا نور ښه نه دي. خو Sqlite چې دی دا یعنې استفاده یې بیخي ډېر زیات دی او ډېرې کمپیوټرونه ډېر استفاده کوي او ډېر اسانه دی کار کولی. او بله خبره ده چې که یو په یو باندې بلد شئ دا نور استفاده کول بیا ډېر زیات اسانه وي. صحیح ده؟ که یو مثال درکړم، فرض وکړئ یوه کمپنۍ ده، یو مخابراتي کمپنۍ ده. صحیح ده؟ ټریپل ای په نامه باندې فرض وکړئ چې کمپنۍ ده. په دې کمپنۍ کې یعنې چې دوی ډېر کم له کمه دوی څومره یوزر لري؟ 1 میلیون که نه؟ 1 میلیون یوزر دوی لري. بل په دې کمپنۍ کې دوی څه لري؟ فرض وکړه دوی د خپلو د 1 میلیون یوزرو ډیټا پکې ثبت ده، نیم ده او DOB ده او نه پوهېږم نور دغسې معلومات دي که نه. بل کمپنۍ چې دی د خپل هر یو یوزر چې دی
چې لري فرض کړئ چې ادرس لري. زه فقط غواړم چې د یو مثال ته واضح کړم چې د SQL نه موږ څنګه کار اخیستلی سو، یعنی هدف د SQL چې شاید یا څنګه مطلب دا کار کې یعنی په ریل لایف کې پاسل ځن اصلي کار چیرې شه که وغواړم مطلب فرض کړئ یو کسټمر دی، مطلب دی یو مشتری دی، یو ګراک دی، هغه مشتری چې دی خپل نوم مثال خپل نوم بدلوي، کېدای شي نوم بدل کړي یا نوم بدلوي یا خپل ادرس بدلوي یا دی چې دی مطلب خپل شی کوي څه نومیږي خپل یو بل نمبر ځان ته اخلي، دا ټول نمبر ځان سره اټکوي. نو دا کولی شي موږ څو طریقو نه وکړو، خو له ټولو نه ښه ترینه طریقه چې موږ دا کولی شي چې یو پروګرام سره یې وصل کړو، مثلا دا ټوله ډیټا مطلب موږ غواړو چې دا یو پروګرام کې واچو یعنی کوډینګ لینګویج کې واچو، مطلب موږ کوډ له طریقو شي کولی یا یو اپ کې واچو اپلیکیشن کې، مطلب موږ دا ټول کار وکړو چې مطلب یعنی ډیټا پکې اضافه کړو یا ترې واخلو. نو د هغه لپاره موږ څه ضرورت لرو؟ database هم باید سته وي. یعنی هر ویب ډیولپر چې دی یعنی هر یو چې سافټویر ډیولپر زده کوي د هغه لپاره هرومرو ده چې هغه باید SQL دی ډیټابیس باید دی یا حد اقل لغونه دی باید پوهي چې څنګه وشي کولای یعنی SQL ولیکي یا استفاده ترې وکړي یا ډیټا ترې راواخلي که نه د هغه لپاره مطلب دوی لپاره ډېر زیات مشکل دی چې یو کې څه نومیږي یو اپ دوی جوړ کړي. صحیح ده؟ فرض وکړئ لکه زه به یو مثال راکړم د یو ویب فریم ورک. اول د خپل ویب فریم ورک باندې باید پوه شئ چې خپل ویب فریم ورک څه دی. ویب فریم ورک چې دی یعنی هر هغه ودرېږه غواړم چې ساده الفاظ باندې غواړم چې بیان یې کړم یعنی هغه پلیټفارم دی یعنی هغه پلیټفارم دی چې په هغه کې ډیولپر چیک کولی شي سافټویر اپس دوی پکې جوړوي او په دغه کې اکثرا چې شي په دغه کې کوډ لایبرریانې وي، کوډ لایبرریز وي، په دې کې نور پروګرامونه وي لکه ایرر پروګرام، دا ټول شیان پکې ګډ وي. مطلب د ټولو کې چې دا ټول سره یو ځای کېږي د یو اپ د جوړولو کې د یو اپ د جوړولو پروسې کې چې کې څه نومیږي کومک یې یو سافټویر جوړوي، اپ جوړوي. صحیح ده؟ نو دې لپاره بیا هم یعنی څو شیان باندې موږ وغږېدل. اول دا چې خپله SQL چې شی دی له چیش نه اخیستل شوی دی. SQL چې دی اصل کار یې څه دی مطلب دوی چې کوي مطلب ډیټا سټور کوي. دا مو ویلو چې موږ ډېر رقم چې لرو ډیټابیس لرو چې موږ په باندې غږېدو Sqlite3 باندې غږېدو. مثال امر کړو چې مطلب یعنی SQL استفاده چې دی چیرې دی ریل لایف کې مثلا اصلا موږ دې څنګه استفاده کولای شو. یو بل وړکه مثال کړم د خپل SQL یعنی تاسو فکر کوئ چې یعنی کومه کمپنی د څنګه اول د فیسبوک مثلا لوی ترین مثال یې شته لکه مثال فیسبوک دی، ټویټر دی، او بل انستګرام دی کنه مثال انستګرام. د نور د سلهاو کمپنی چې دغه هر کمپنی چې دی خپل باندې دوی ډیټابیس لري، د ډیټابیس دوی استعمالوي. یعنی دوی چې وس مثال فیسبوک چې له 2 بلیون نه پورته مطلب د یوزر لري، نو د 2 بلیون نه پورته د یوزر د دوی نمونه چې د خپل کوي د خپل ډیټا چې دوی کوي د خپل عکسونه د ویډیوګانو د پوسټ کوي دا چیرته ساتل کیږي دا ټول یو ډیټابیس لري. یعنی دغه ډیټابیس چې فرق د فیسبوک ډیټابیس چې نو د لپاره دوی اثر چې سافټویر ډیولپر مطلب دوی غوته جاب ورکړي یا سافټویر ډیولپران شوري کار کوي، نو هغه چې د کار پیږي چې دا ټول ډیټا سره دوی چې کوي یعنی پلیینګ اراوند مطلب دوی سره ګوري چې مطلب دا ډیټا د یو چا ډیټا د بل چا ډیټا سره څنګه لینک کیږي، دغه ډیټا یو بل نفر ته څنګه ورکړي، مثال دغه نفر له بل نفر سره څنګه لینک کیږي، دا ټول شری یعنی دا ټول دوی چې نه کار اخلي ډیټابیس نه کار اخلي. مطلب دا یعنی خپل یعنی یو ډیر اړین شاید مطلب د هر سافټویر ډیولپر لپاره چې دوی باید دې باندې پوه شي چې ډیټابیس څه دی او څنګه کار کوي. په راتلونکي ویډیوګانو کې به په چې باندې وغږېږي د راتلونکي صنفو کې چې موږ څنګه کولای شو چې یعنی ډیټابیس مطلب له سمپل کویریانې ولیکو او څنګه یو ټیبل جوړ کړو، څنګه د ټیبل نه ډیټا راواخلو. صحیح ده؟ دغه باندې به وغږېږو.